سلامونه ګران دوستانو، څنګه کولی شو د ای آی په واسطه شارټ او لانګ ویډیوګانې انلیمیټډ جوړې کړو بغیر له دې څخه چې کوم محدودیت شتون ولري. تاسو کولی شئ په زیاته اندازه سره ویډیوګانې د ځان لپاره جوړې کړئ. نو ملګرو یوه ډېره ښایسته او ساده او اسانه طریقه مې درته راوړې ده چې تاسو به وکولی شئ د هغه په واسطه زیاتې ویډیوګانې جوړې کړئ. په تېره ویډیو کې موږ د ای آی ویډیوګانو د جوړولو طریقه ښودلې وه د ګوګل فلو په واسطه، مګر د هغه په واسطه چې یوازې 2 ویډیوګانې په ورځ کې جوړېدې او نوره ویډیوګانې نه جوړېدې. نو ملګرو نن مو تاسو ته ډېره ښایسته طریقه راوړې ده چې په دې طریقه سره تاسو کولی شئ زیاتې ویډیوګانې جوړې کړئ، هغه هم شارټ او لانګ دواړه ډول ویډیوګانې تاسو کولی شئ جوړې کړئ. نو ملګرو بشپړه طریقه درته ښیم. د فایل څخه دمخه زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ هره یوه نوې ګټوره معلوماتي ویډیو لومړی ته تاسو در ورسي. راځو ملګرو په ویډیو باندې فایل کوو. لومړی به تاسو ملګرو جیمینای دلته تاسو ته ښکاري دا اپلیکیشن به له پلی سټور څخه راښکته کړئ. دا به ملګرو له پلی سټور څخه راښکته کړئ او دې ته به یو خارجي وی پی این آن کړئ او د خارجي هیواد سره به یې کنیکټ کړئ. نو ملګرو راځو دا به راخلاص کړئ، راځو دلته یې راخلاصوو. نو ملګرو دلته به لومړی به ملګرو تاسو له دې څخه باک شئ او چاټ جی پي ټي ته دا به راشئ، کولی شئ همدا جیمینای کې هم جوړ کړئ. نو زه دلته یو فارمټ راخلم له چاټ جی پي ټي څخه، زه ورته لیکم نو ملګرو ما دا ډول سره یو پرامپټ ورته ولیکه، تاسو کولی شئ هر ډول پرامپټ ورته ولیکئ. نو دا به ملګرو چاټ جی پي ټي ته سینډ کړئ. نو ملګرو دا ډول سره به موږ ته فارمټ راکړي. نو دا به ملګرو له دې ځای څخه کاپي کړئ، دلته به بیرته جیمینای ته راشئ او دلته به ملګرو دلته به جیمینای ته راشئ. جیمینای ته راغلی نو دلته به ملګرو تاسو ته ویډیوز اپشن ښکاري، دا به ورته انتخاب کړئ. دلته به ملګرو تاسو یو پرامپټ ورکړئ، هغه چې موږ له چاټ جی پي ټي څخه رااخیستی و، نو ورته سینډ به یې کړئ. نو دې دپاره به ملګرو یو څو دقیقې انتظار وکړئ. نو د هغې وروسته به تاسو ته ویډیو څنګه شي چمتو شي. نو تر هغه پورې ویډیو سکیپ کوم تر څو موږ ته د ویډیو څنګه شي چمتو شي. نو دا د ملګرو ویډیو چمتو شوه، دلته تاسو ته ښکاري ملګرو څومره ښایسته سټایل کې چمتو شوې ده لکه حقیقي. نو ملګرو زه تاسو ته پلی کوم. څخه خبر شئ نو غیرت سکلز یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. که غواړئ چې هره ورځ له معلوماتي او ګټورو ویډیوګانو څخه خبر شئ نو غیرت سکلز یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو ملګرو دا که غواړئ چې هره ورځ له نو ملګرو دا د جوړولو اسانه طریقه ده. په همدې طریقه سره تاسو کولی شئ لانګ ویډیوګانې همدارنګه شارټ ویډیوګانې جوړې کړئ، هغه هم زیاتې ویډیوګانې. ملګرو که چېرته مو دا ویډیو خوښ شوې وي نو یو لایک هم ورکړئ، له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ. تر نورو دا ډول ښایسته ویډیوګانو مو خدای سپارم، ښې شپې ولرئ.